د ايم اف د ته د پاکستان ته دره تک مقصد دا دي چې هغه ځایونه معلوم کړي چې ترته نه چې مرکزی او صوبایي حکومتونو په خپل ټیکس امدان کې اضافه کول شي د ايم اف دلبه رسته خپل سپارختنه د پاکستان حکومت ته وړاندې کوي او د مطبوعاتي راپورونو لمخي ايم اف واده خپل پور پر نوې پروګرام کې د ټیکس امدان نور سیو کول او لوی زمیداران دکانداران د مزمکو کاروبارونکو یا پراپرټي ډیلران او شتمنه د ټیکس چل کې دراوستلو شرط هم لګوي پاکستان د نړی په هغه یادونو کې شامل دي چې ترته چې ټیکس ٹو جی ڈی پی شره یا په مجموعي قومي آمدن کې د ټیکس برخه صرف نصفی سريده چې اکثریت پکې د تنخواهدارې طبقه ده سیړون کې وایي د اقتصادي ستونزو او درنو قرضو سهاروتلو لپاره په کار د چې پاکستان د ټیکس یاده مالی نظام خو او پراخ کړی او دا ګام بعدایي ایم ایف په وینانا نه بلکې پاکستان ته خپل اخستر پکار وی ایم ایف او یا نه او فایو ٹیکس بیس په پاکستان د ائی ایم ایف پروگرام کی وی اوکنا خو مونتبا خپل د ټیکس جال پراخه کول وی ولی چې ټیکس آمدن د اقتصادي حلو زل لپاره ډیر مهم وی پاکستان تبراتلن کی درو کلونو کې هر کال خو شاو 15 ارب ډالر د بارا نو قرضو او خپل بیرونی تجارتی خساره پوره کول او د پاره پکار وی قرضو کی ادایګي او करंट अकाउंट डेफिसिट को गैप को फिल करने के लिए नुमाड़ी ज्यादा तकड़ा द टैक्स जाल पर खलो خوشتمنه دلید ٹیکس جن دلان دی را وستلو دا وی خو هر حکومت کوي خوشتمنه طبقه خپل اثر رسوخ استعمال کړي او ځان دا ٹیکس د جن نه اوباسي او بیا ټول بوج د غیر مستقیم ٹیکس په شکل کې په عام ال سواچول شي سیړون کې او اقتصادي چارو په وړاندې حکومت تبا غیر مستقیم ٹیکس نظام پر ځای د نیخ پنی غا دا ٹیکس نظام تاراتل وی د دوی په وینا کسرف لوی زمیندار کاروباريان دکانداران او د زمکو کاروباريان د د جالن د لاند راوستل شي نو حکومت ته هر کال خوښه دوله 100 ارب روپي اضافي ټیکس ترلا سکيتي شي پاکستان مي پاکستان کې پخټا کچا غير مستقيم ټیکس راغونډي کې جزيات بوجيب عامولس پرويزي او واخره غره چې حکومت د نهخ پنيخ ټیکس لګول لپارا ګامو نه پورته کړی او شتمن دلي د ټیکس جالن د لاندې راوړي خپل ټیکس آمدن سیا وکړي اېت کیږی دی د ایکسپریس ټریبیون اخبار د رپورت لمخې په پاکستان کې تنخواهدار طبقه پتیر کال کې 216 ارب روپۍ ټیکس ادا کړې او دا رقم د هغه د حیوانات د صادراتو یا د اکسپورتس د آمدن او د پرچوندوکاندارانو نه اخستل شوی ټیکس د مجموعي ټکسونو څخه 20% ډیر دی الیاس خان وایي ساف امریکا دیو اسلام آباد